السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې تاسو به جوړ روغ او خوشاله یاست. راځي دوستان، نن مې یو ډیر ښایسته ټرند درته راوړی چې هغه په ټیک ټاک باندې ډیر زیات چلیږي او ویډیو وایرل کیږي او فایریو ته خیږي. نو دوستان، تاسو څنګه کولی شئ دا رقم ویډیو په خپل موبایلونو کې په ډیر اسانۍ اول به تاسو راسئ دوستانو پلی سټور ته. په پلی سټور کې به سرچ کړئ کپکټ ویډیو ایډیټر. دا به د پلی سټور څخه تاسو را ډاونلوډ کړئ. ما ته اپډیټ لیکلی خو ما را ډاونلوډ کړی، خالي زما څخه یو اپډیټ غواړي او تاسو به را انسټال کړئ. تاسو به دلته انسټال لیکلی نو را ډاونلوډ به کړئ دوستانو. بعد هغه به راسئ دوستانو ګوګل کروم ته. ګوګل کروم کې به سرچ کړئ حبیبي، کپکټ حبیبي. دا به تاسو سرچ کړئ.